بچی اغه ګل پنی ته واس ک کنه مو دوزل مو ته وی وای تیاری ګم رازم تیاری ګم رازم ویم دام په تیاری پوي شو ته وکاله رازی السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم خیر بچی څنګه السلام علیکم السلام څنګه دا څنګه څنګه هو خیر شتونه خدي ټیک ټاک سفر خطر شو الحمدلله السلام علیکم څنګه تاسو شت خدي ویم دوه درانه به ګونو چملر علامه تکړه یو خوستار حمله په هر سماتي کې خدای پاکه ساده حمله سره زه څوک ما موم دا اوسه پولیټیک نشو دا ټیکې دوه والا نه دي هاي هاي اگر تاسو له ځکم دې پخله ډېر ځات کړی ستړی شوې ده خیر ده ساسي سړي پخړی دې مونږ لا وای ډېر سر ورسي ورسي د بیبی مخه درنا پکټ کې ناستا دا او دا د ګذر غاله دا او دا د ګذر غاله دا دا د ګذر غاله دا او دا د ګذر غاله دا کینا منونه تم د خبر شوې په ډانسونو په غړې دوه مرانه نه وځه د خزه تاسو ته کو به پړونی په ځر کړی دا دا کار تلې ما یا بیبی اخې مان ته پوس کړې دي هو کټوې چې زما خیال دې په خکړ دا او دا تر سکون بینی را روان دي وای مخ واخه دلته چې کټوې غونډه راوالي او غونډه کټوې په دې مسکه کې دي او پکې ماته کو او ځوانې په بار بیٹو او به خوري رانا دا کوډ ماري پاخه کړه دې لانسا د خز سره باندې کین نو هیڅ چرګ به دل پوخ کړي ابا خوري یا بی بی ابا مخر مو ته زما به خدي غریبي پسې سلن خفي ما نه تاسو کړي دي بی بی دا نه کړي دي نو خپل ما دې چې ما ته ویلي چې بی بی کرسم زماړو په دې کوک سه سیت دي شتا یا بی بی خدي د خاوندانو نه تاسو کوي خواخیانی غریبانانی په زال باندې یو طرف ته ناز دی مونږ کا وا تسبیحات کا وا مان چې تاسو کی بس کی تا کړه دا ټول لو بتا جوړا کړی دا ټول روانه چې دا ستاله دا پور ستاله لا روان دي دا خزه ستاله لا روانه ده یا بی بی یا بی بی نو سو کوم خزه پسې کوټه کې راوال خزه وهل ګونا دا خزه بوي نو وخی دا مشران وای اړو یې مشران نه وای نه سمیږي نو خلک وبسې کوټه کرالي وخی واه کوټه وخی ته بس انګاغې لډا بوار کې یا بی بی هغه چې ما باندې کوم گزارونه کوي ادمینی د محبت وای ما جوجا وای ما جوجا مې غیرت په پښتو باندې په بازار کې د خرڅې کې چتا له روړ ما ټول کلی در پورې خان دي کدي او سړی د پورې خان یا بی بی دا خلک د خپل ځان پسې و خان دي نو کزه چې ته خزي له لوخي وینځما یا ولا په دې پنجو زور وکما نو سو ګنا ګنا نه چې مالې وکي چې مالا په پنځو زورو کې ما تکې نه دوه لوخي ووینځي مالا په کټوې کې سم سي وکي نو دا ګناه ده زه دې مورې ما چې زه دې نه بخم نو الله دې نه بخم بی بی خو راته پته ده کنه دا خو راته مه وایا چې ته مې ونه بخې نو الله مې نه بخې اسې بی بی خفه کېږه مه ته ګوره ما ته غوسه کېږي او زما هغه نیازي بینې ښځې ته غوسه کېږي ته چې به کله تلې نو تا به مې د پلار نه تپوس کوو هغه پخوانی وخو ستا د پلار د سترګو په اشارو به زه پوهېږم داسې به تیارېدم ستا د ښځې په شان به مې هر وخت پرونه په سر نو چې تلم به او راتلم تلم به او راتلم به یا بی بی اوسنی وخت او پخوانی وخت هم دا یو وخت دی څه بدل وخت دی ولې پخوا به د اسمان نه پیسې را دوړې دي چې هغه وخت بدل و پیسې به نه را دوړې دي خو خلکو کې فرق راغی خزی مشرانو ته مشران نه وای چې خزی لونه واده کی نو بیا وته لونه ګران شنوار وخت چکلی پسر یو دی دی مار را ماتی وکره ناشتی سونه بدی ښکاری زمیم کنه زده لونو کنه زم تپوسی کوم مال رازی های های
یہ گلیہ وے ماغ میں دو تے وے تے دالونا وا دے کینو دے لڑو پکور کی کار مساتے دی خپل کورتے پری دے چ دا خپل کور لرا ٹول کی بی بی خبر دے پگل بدلا خو پخوانو خود ب میک اپ نو کو شیک اپ بینو کو اس خو ماشاءاللہ خستہ میک اپ نو راغلی دی خستہ خستہ مخون را پخوانو خدا سی پخ پخ مخونو او یا بی بی ما خدای می دی معاف کی کنه ما چې خود ته په پخوانو خلکو کتل کنه او داسې به وته وکړ وې دا مې ستر زوی راغلی نو خپې به بار میشته خاون غریب بکور ته په وجرو کې په مودو مودو پروتو اے هغه پښتنی وی حیادار وی د خاون خیال به ساتو د خرق واقعي خیال به ساتو ټول کور به راټولو کور ته به کار وی په میک اپ نه هیڅ نه خورځو واخه وخت کې میک اپ نه کم زیو هاو سنې جنہ کې یو به میک اپ نه د خپل خاوندان راټی اے به پښلخ خری دی چی بخونه امیده نخره تی جوری شی بی بی پشرق تی پخوانه دنداسه و لگی چی کلا بخش دنداسه غاقونو تا اونی ولا اونی ولا شونده بی او چاو دی اوز خو کل وقت خسته میکا پوکی نشونده چی اونه پونده چوی خواه که پخوانه دنداسه و شونده چوی ساده خزی خو مرا بی میکا بشونده چاو دلی دی اوه بی بوتا رو بی بچه پڑو که پونده چاو دلی دی اخی دا خو بس او گیا مانو چای تیر وته غولیا تا تیر با سلامانو فهم نور می پزقونو مالګي مزوړه وا زما د مرجانې کار زما چل تکې نم ټینګه چې براله په کې لګدا مازغه په می پارمش نه می ته پوې کړې او نه می دا جادوګر مور غلور پوې کړا دیم چې په جب چاړه شي کنه چې تت تت کې وته چاړه ناست سادر دې پری خو دې بیبي دیتا بو سوک سوگی اس کو تیم چی سادر پتر کنو بیا تا لرگین چی بس خدا نو کی بنم سنگ خاموش خاموشی دا دادا ہوا بابا تا چی ما تا اغا پکچرز کھولیو اغا اوبا فاونٹینز ماؤنٹینز اغا ار سرا چر تا دی اغا اغا دا زینہ دے اغا سواد دے او دلتا نا تقریبا دری گھنٹی ڈرائیو باندے دے فواد دے زے کہ خود ډیر زیات نوئز دا پولیوشن دا ڈسٹ دا تو ورا ہر شے دم دا ڈسٹ دے لکا لگی او دار سرا دل تا امدا سی وی خو بیا پ کی منگ جوان دے رو او خڑے خوشالے چکم زے کہ د جوان سہولتو نہ نہیں التا تا سنگو سی دے شے دا بستا دا پر نوی ایکسپیرینس خو من پدی کی عادت یو د دې په بدل کې موږ ته مینا خپل ولی محبت ملاویږي فواد د دې ځای خلک په دغه مینا محبتونو باندې بیلیف کوي ټول ار بس کله ګوتې شمارم او کله دا تور تیرو نشمارم ته رښتیا وې نو ما چې ته رښتیا ویلې دي نرشا ما چې ته دروغ ویلې دي ای ګولیا زم چې بیبي کله لاړ شم کنه نو ته خبرې زما متوال ته سوم ډیر یادې دي ای ته رښتیا وې مام کل رښتیا وی دي نا له ته ماته شي او کنا ها او کنا یاره شم کی وې ما کنا وې ما چې دا ټول ځان در نه لګي کم او دا سی لګي کم چې دې کوټې ګټ په ګټ لګي تاوی یو را تاوی تاوی یو را تاوی ولی بیت زیات شو ها لګي شو لګي کنا لګي به کم کم او لګي کم کم وای نو ولې تاسو په لنی خونی چې ماته به لوګي کیږي وای ته خو زما د سر ګلې زما د سر تاج زما د سر ګوتورې زما د سر قراري ماشاءالله وای ما پته خپل ځان مې یقین نکیږي